پس رب قرآن دختی رښتیا کا اندام نه کنه من قرآن مې ته و کړو چې رښتیا وسا نه کوال زخه رښتیا د غوړه مې رښتیا د غوړه مې دروغ نه دته آیا غوړه مې کنا او ما وړي د وړي د وړي د غوړه مې کنا ته آیا چې بل چا په کیسو و نه غولې کې سیدو چوتای چې د رنګړې ماسته شي خامہ خط ما په جان سره ډوی نه را دی خواخه له په مخ نه غني دي کوم چې زړه په ویچوي په قران دو بدران به مخ نه ورچا ته ته آیام وارم خاختی هم هم دا ما سره ویتا ویتا که گا